السلام علیکم نن د موږ د کلاس د ټیچرې برډې ده چونکې زه د دغو شیزونو مو چې تا نه حمایت کړی او نه مو دغه شیزونه خوښو خو ایز د سټوډنټ موږ هغې ته یو قسم ته عزت ورکولو په خاطر زه یم او د موږ بل سټوډنټ چې کوم دی نو ولی افریدی اور سردار بادشاه اور او تم په کې راوسته دا یی چې مو په کې راو ولا دا سکول ټیچر ته موږ چې کوم دنو نو روزه نارای نارای بارون شو تر ته چې کوم دی اوونو سرټیفیکټ او هوستلو دی ادوی دی پورا چې کوم دنو ته سومره ټیم بو کې پاتې دی چې ته یا دوی سرټیفیکټ تر وسه ازره وخت کې لګیا یو 37 فیچ کې لګیا یو نو چې هغه نه بعد مزید کلاس څنګه مخکې بیلنس کیږي په کلاس پسې خبره ده کنه چې اسکول وي نو ضرب وشي انشاءالله سټیشن ته راورسېدلو دا چې کوم دی نو فیدریکا شاپ دی د فیدریکا سټاپ دی ټرین سټیشن لوکل چې کوم چلیږي که نه دا الیکټریک سټیشن دی په دې کې اناؤنسمنټ هم درته کیږي چې راتلونکی ټرین دی څومره ټایم کې راسي او ګاډۍ پکې لګېدلې دي او د هر یو سټاپ پکې نومونه هم لیکل شوي دي او ښه ښایسته صفو سترا دی تقریبا 5 منټ پیدل سفر نه پاس کوم ان شاء الله تاسو ته سکول مناظر شیو حضرو کوم استای بینه توتی بینه چې کوم دنو بیک کې موږ ټیچر دې پورا چاول سلاتا کول ډرینک چکنی او مختلف نو پروګرام دې پورا خصوصي موږ ته چې کوم دنو او دو دې موږ سکول دې دا Dobro se. Dobro se. Dobro. Ciao. Ciao. Benvenuto bene oggi. Ciao. Ciao, ciao. Ah. Vediamo la parte. No, non vedo niente. Avvinace, avvinace, guardate. Ah, che vestito poi prepariamo. La lingua. Chapan de oco quiro chacri
په انویټیشن باندې دی هغه په برت ډے کې چې کوم دینو شمولیات وکړو خو پروګرام او ټو قسمه قسم کیکونه سانډویچ چکنې کولډ ډرینک او تاسو په ویډیو ولیدلې موږ سره په دې موقع باندې سردار بادشاہ چې د ضلع نوشهره تحصیل په بي سلی خانې سره تعلق لري عطیف وای تاسو خپل تعارف په خپله وکړئ عطیف خان فرام ډسټرک نوشهره بیسک د خورینا جاګیر اول مرګره زیبی فرام افغانستان افغانستان کې د کوم سپیشل ګیسټ ټوډے افغانستان کې د کوم ولایت دی بغلان سردار بادشاہ بس دا خود مشهور سړی دی تاسو یې پیژنئ اوس د نغور اجازه الله پامان